کیږي ځینې قصې چې کیږي ولاګته خبره خپل وطن هم نه خبر خپل وطن خو ډېر خبرې خو په دې شنو کې زه انټرست نه ما خپل فوکس دی کرکټو کوم ملک ته پاره شي سومره کړی شي کافرانانو ته پښتنو ته نو څه به وایي زما خو به دا پیغام یې ځکه چې زه ګورم کنه چې کله په افغانستان او پاکستان مې چې کنه لکه خلک پکې دومره انوال شي کنه چې هغه زړونو فیلینګس هغه په ډېر غلط انداز سره فیاخ کوي کنه د دواړو ملکونو ډېر په غلط انداز یاد کوي که زه ګورم پاکستان والا هم شته زه دا نه وایم چې پاکستان هغه نشته هغوی هم افغانستان یادوي او د افغانستان هغه هم پاکستان زه دا وایم چې دا یوه لوبه ده لوبې پرې پرې دی د پلیران دي دوی سپورټ کوي خپل ملک سپورټ کوي او د هغه دی فیلډ نه بیخي مطلب کنځلې منځلې پکې پرې دی راځئ یو تو جدي پوښتنې به سره مطرح کړو هغه دا چې د افغانستان بالنګ ښه دی که بیټنګ یې ښه دی ستاسې د لوبډلې په پرتله باندې ما په خیال هغوی بالنګ ښه دی بالنګ کې هم هغوی سپین اټې ښه دی ځکه چې مجیب او راشد د ورلډ کلاس بالران دي ځکه چې مجیب چې وګورئ تاسو هغه ډېر زبردست بالر دی ما په هغه سوچ باندې هغه یو نوی بالر دی دومره ینګ دی یو ځل یو دمی راغی او دومره سی اچیف کړ خپل ملک لپاره او په راتلونکو لوبو کې څه تمې شته د افغانستان نه چې افغانستان څه ښه ځلېدلی شي او انشاءالله امید دی چې ښه پرفارمنس وکړي ځکه چې اوس خو ګورو ټیم کې لږ ډېر غیر راغلی دي خو الله دې ورته خیر وکړي چې ښه پرفارمنس وکړي خپل ملک ته پاره ځکه چې ملک ته پاره هر څوک وایي چې ښه پرفارمنس وکړو د هغې لوبډلې لپاره چې ته ورته لوبېږې یعنې منظور مې پاکستان لوبډله ده په دې ورلډ کپ کې د ګټې څومره چانس شته مونږ خو 100% شور یو چې انشاءالله پرفارمنس به ښه کوو باقي الله په لاس کې رزلټ چې هارو جیتي ډېره مننه کوو خوشحاله اوسه